ملګرو که چېرته غواړئ چې تاسو په فیسبوک باندې د بل چا ویډیو لینک راواخلئ او تاسو په خپل پروفایل یا خپل پیج باندې لایف کړئ نو هغه به تاسو څنګه کوئ. په نننۍ ویډیو کې تاسو دغه طریقه ټوله ښایم. زیاتره ملګري ګوري چې د کرکټ میچونه وي، یو کس یې راواخلي خپل اکاونټ نه لایف کړي، هغې سره د دوی فالوورز هم مخکې ځي او همداشان هغوی دوی په ګروپونو کې شیر کوي چې ډېر مینوال دوی تاسو د دوی اکاونټونو یا پیجونو ته راځي. هغه دوی د یو اپلیکیشن په ذریعه لایف کوي. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو دغه اپلیکیشن ښایم څنګه کولی شئ تاسو د بل چا څخه مثلا د کرکټ میچ ته هغه راواخلئ، د هغې لینک کپي کړئ او تاسو راشئ همدغه لینک ستاسو د اکاونټ څخه نشر کړئ او ستاسو د اکاونټ څخه لایف شروع شي. زیاتره ملګري به مو لیدلي وي ډېر مې د کرکټ میچونه لایف کوي. نو راځئ نن به تاسو په دې ویډیو کې د طریقه ښایم. مخکې له دې چې دغه ویډیو شروع کړو لومړی یوه یادوري کوم که چېرته مو زموږ ویسا سکلز یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی لازمي در سره سبسکرایب کړئ، څنګه د بل نښان ووهئ او د نورو ملګرو سره هم همدغه ویډیو شیر کړئ. ملګرو د دې دپاره دلته فیسبوک کې یم اوس په فیسبوک کې راځم. دلته تاسو ته لومړی دا ښایم چې ما سره کوم پیج دی چې زه لایف اوس ترې راځم. د دې دپاره لومړی راځم دغه ټیکنیک پیج کوم چې ما همدغه ویډیوګانو دپاره به ځانګړی کړی دی دا وګورئ. په دې باندې زه څنګه کوم په دې باندې اوس زه لایف درته راځم. ښه تاسو دا اوس ګورئ. ښه اوس زه راځم دلته مثلا دلته سرچ کې لیکم چې لایف کرکټ همغه د کرکټ میچ لایف راخلم. دا تاسو ته یو مثال در کوم که نه. اوس راځم دغه کس لایف ته مثلا د دې کس د پروفایل څخه لایف کپي کوم. تاسو د 3 ډاټس ګورئ په دې باندې به کلیک وکړئ، دلته کپي لینک باندې به کلیک وکړئ. د هغې وروسته به تاسو څنګه وکړئ بیک به شئ. کله چې بیک شوئ لاړ به شئ پلی سټور ته. دا ګوس سټریم ګورئ دغه به د پلی سټور څخه راډاونلوډ کړئ. کله مو چې راډاونلوډ کړئ دلته به کلیک وکړئ. د هغې وروسته به دلته پروفایل ته راشئ. پروفایل کې به اکاونټ لایف سټریم وګورئ. دلته به تاسو پاس د فیسبوک علامه وګورئ. تاسو ته دلته درکړي تاسو فیسبوک اکاونټ ورسره وصل کړئ. ما دا پاس د فیسبوک اکاونټ ورسره وصل دی. دلته به یوازې کلیک وکړئ کوم فیسبوک کوم چې اکاونټ خپله ورسره وصل کړئ کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. مخکې سټیپونه به تعقیب کړئ. د هغې وروسته به بیک شئ. دلته به راشئ هوم ته چې راغلی اټومیټیک لایف سټریم دې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړ دلته اوس فرام لینک ویډیو اپلوډ ویډیو فرام لینک ویډیو باندې به کلیک وکړئ. دلته به راشئ دغه لینک په دلته پیسټ کړئ کوم چې کپي کړی و. اوس په دلته اډ باندې کلیک وکړئ. دلته به لږ شان انتظار شئ ورته. کله چې دا لوډینګ پای ته ورسېده ملګرو تاسو ته لاندې د ټایټل کې وګورئ فیسبوک ویډیو لکه فیسبوک لیست دی هغه فیسبوک ویډیو د ټایټل کې تاسو به دغه ډول راوړي. د هغې وروسته به تاسو څنګه وکړئ نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. د هغې وروسته به بیا راشئ دلته کار ما لرئ په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. اډ ډیسټینیشن باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو ته وایي پاس لکه سلیکټ اکاونټ کوم یو دی اسحاق ویسا لکه مخکې مې چې درته وښودو کوم چې ما کنیکټ کړی و. پروفایل ټارګېټ دلته دوهم آپشن کې دی هغه که پروفایل دی یو کوم یو بل وایي. زه مثلا دلته ټیکنیک پیج وځم هغه وهم. اوس دلته یو ټایټل ورکوم مثلا دلته ټایټل ورکوم راځم AFG was BAN یعنی افغانستان به د بنگلادیش پر وړاندې که نه. دلته بیا راځم AFG was همغه چې تاسو غواړئ په لایف کې د کوم سب ټایټل ورسره راشي همغه دلته یوازې ولیکئ. ښه اډ سټریم باندې به د هغې وروسته کلیک وکړئ. کله مو چې په اډ سټریم باندې کلیک وکړئ دغه سب خبرې ته راځي بیا به نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې نیکسټ باندې کلیک وکړ دلته به لږ شان انتظار شئ. ګورئ اوس دلته پاس وګورئ سټیټس پینډینګ کې دی. اوس ښه لږ به همدلته انتظار شئ. انټرنیټ مو باید قوي وي. تاسو وګورئ پروسیسینګ څنګه ورسره لیکل دي پریپیر ټو ډاونلوډ یعنې د ډاونلوډ لپاره څنګه کېږي آماده کېږي. دلته به لږ شان بیا انتظار ورته وکړئ. تاسو اوس وګورئ سټریمینګ یې ولیکئ. کله چې سټریمینګ ولیکئ اوس دا په دې معنا چې لایف هلته خپرېږي یعنې روان شوی دی. اوس راځم لکه څنګه مې چې تاسو ته فیسبوک کې همدغه پیج ښودلی و. اوس راځم دلته دغه فیسبوک ته راځم اوس بیک کېږم. کله چې واپس لاړم دلته ټیکنیک همدغه پیج دی ګورئ که نه تر اوسه پورې مې ریفریش نه دی ورکړی. اوس ګورئ ریفریش ورکوم صفحه تازه کوم. اوس وګورئ د دې څخه به لایف روان وي. وګورئ لایف روان شو. د دې پیج څخه څنګه شو لایف روان شو. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې خپل د فیسبوک پیجونو څخه یوازې د ویډیو لینک کپي کړئ او بیا دلته لایف. نو لازما اخر کې دا مه هېروئ چې ویسا سکلز یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو له داسې خوندورو مفیدو ویډیوګانو څخه برخمن شئ.